الکانو انسپیکشن والا را روان دی و دا روډ ډیر خراب دی په 10 فټ کې را روان دی اوس پر اور سی غره خا د چا سره چې سپور زی هغه په وخت ورتا وی کوي پنک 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 حالکه انسپیکشن والا چې کم دی ډوډۍ وته پلار اخوري دی اوس پر اور سی ها مړ یار هغه انسپیکشن والا خورانه لمونږ هیڅ په ټینشن کې کړو یار سه شی راستې نه شو حالکه انسپیکشن والا را رسیدو والا دی خو په لاره کې ورته د ټیر پنچر شو هوا وتا چې بس ځان ریډي کوو سامان ورته وای مخې سره نن دې ګوره چې کار کړې دې سر نن مشتري کړې دا ها هوا دیګه کنه تا اوسټډی کړی تا سوله ګړ دې اوسټډی بچیا